بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټول ته سلامونه او درنښت. لکه څنګه چې پوهیږئ نن د غازي امان الله خان په نړیوال لوبغالي کې په افغانستان کې په کور دننه د ورزشي او غیر ورزشي خبریالانو ترمنځ چې په هغې کې ټولیز ډول مانه د خبریالۍ په برخه کې څوک فعاله دي کار کوي، هغه په ننګرهار کې دي، هغه په کابل کې دي، هغوی فعلا یوه لوبه برابره کړې ده. دغه دوستانه سیالۍ چې د خبریالانو ترمنځ برابره شوې ده، پکې یوې خواته د ختیځ یا په ټولیز ډول باندې د ختیځ دي، خو زیاتره بیا د ننګرهار نه لوبه کوي په یو ټیم کې، او بل ټیم یې میلمه له کابل نه راغوښتل شوی دی چې له هغوی سره مسابقه لري. دغه لوبه چې ده یوه دوستانه سیالۍ ده او هدف له دغه ډول لوبو څخه دا دی چې خبریالان وشي کولی په خپلو کې سره هم نظره شي، توافق سره وکړي، په ورځني ژوند کې دوی په رسنیزه برخه کې یو بل سره همکاري وکړي، یو بل وپېژني، یو بل درک کړي. ځکه دلته ډېر داسې خبریالان شته دی چې په رسنیز ډګر کې د یو بل نومونو سره اشنا دي، ولې په فزیکي لحاظ باندې دوی اوسه پورې له یو بل سره نه دي مخامخ شوي. دا چې رسنۍ د یوه داسې ادرس په توګه باندې چې باید له یو بل سره مفاهیم افاده کړي، له یو بل سره په نظریزه برخه کې مرسته وکړي، د دې په خاطر باندې ننګرهار کې ورزشي خبریالانو وغوښتل چې خصوصا د اباسین امرخیل چې په ناوخت باندې چې دغه خبریالان چې په کابل او ننګرهار په رسنیو کې فعالیت کوي، دوی سره د یو ټغر په راټولېدو او د فکرونو د پیوستون په خاطر باندې یوه دوستانه لوبه برابره کړه چې نن به دغه لوبه په غازي امان الله خان سټیډیم کې ترسره کیږي، او خدای جل جلاله دې وکړي چې لا په آینده کې دغه ډول اقدامات ترسره شي. باید یاد شي چې تر دې وړاندې هم یوه اونۍ وړاندې په کابل کې د کابل د ورزشي خبریالانو ترمنځ هم یوه په کابل نړیوال لوبغالي کې یوه سیالۍ ترسره شوه چې له هغې لوبې څخه موخه همدغه و چې ما په تېر کې تکرار کړ، او خدای جل جلاله دې وکړي چې راتلونکي کې هم د افغانستان کرکټ بورډ په ناوخت باندې د خبریالانو لپاره دغه ډول سیالۍ په لاره واشي، تر څو په آینده کې خبریالان وروزل شي، هم په کرکټ باندې پوه شي، هم په تخنیکي لحاظ باندې پوه شي چې سبا د افغانستان د ملي ټیم لپاره دغه ډول تکیهګاه شي چې په سالم انتقادونه وکړي، په ځای انتقادونه وکړي، تر څو سبا یو ښه کرکټ ولرو او پروفیشنل کرکټ سره ځان بلد شو. او د دوه یوټیوب چینلو له ادرسونو ډیره زیاته مننه چې هغوی دغه پوښښ د یوټیوب چینل له ادرس هم خلکو ته خپور کړي، چې یو سی افغان په نوم باندې د ملګري احسار خوشحال یوټیوب چینل دی چې تاسو کولی شئ سبسکرایب یې کړئ، نور ملګرو سره یې شریک کړئ او دغه ډول نوي نوي نوښتونه په دغه چینل کې وګورئ. همداراز د سی افغانستان په نوم باندې کوم چینل چې دی د دوی له همکارانو او ملګرو یې هم ډیره زیاته مننه چې فعالیت یې وکړ، دغه لوبه یې رسنیزه کړه او بالاخره دغه پوښښ یې تر تاسو پورې در ورساوه.
خبرو چې څه کېږي سمې ولا اعلان واکړ خلو به روانه کړې ده هر طرف د میدان شاهدونه وه او تر اوسه هم پکې شوله سلامونه ستړي مه شئ د سی افغانستان یوټیوب چینل لیدونکو دغه چینل زموږ همکار نسیم سعیدي پر مخ وړي چې موږ هم د همکارۍ په شکل یو نیمه ویډیو ورته جوړو تاسې کولی شئ له دغه چینل څخه په زړه پورې جالبه او ښایسته ښایسته ویډیوګانې وګورئ د افغانستان د ورزشي خبریالانو د کمیډین کسانو همدارنګه به هڅه کوي چې نور مشهورې څیرې هم تاسو ته راولي جالبې ویډیوګانې درته د سیمې د ښایسته ښایسته ځایانو نه جوړوي نو نن هم راغلي یو ننګرهار ته دلته د ورزشي خبریالانو ترمنځ د کرکټ سیالۍ ده که څه هم دلته زما په شمول ډېری خبریالان د هاډبال لوبې سره ډېر نه دي اشنا خو بیا هم کرکټ کوو دلته ګڼ شمېر هغه خبریالان چې تاسې څیرې په ټلویزیونونو لیدلي دي تاسې غږونه د راډیو څخه اورېدلي دي په دغه غازي امان الله خان کرکټ لوبغالي کې د کرکټ شل اوريزه سیالۍ کوي یو اننګز تقریبا ختم شوی دی دغه یو اننګز کې د شل اورونو په اختتام سره تر 100 پورته منډې شوي دي دویمه لوبډله هڅه کوي چې دغه ټارګټ پسې ځان ورسوي شیری هم ګورئ چې عملا لګیا دی پریکټس کې خو زما غوندې دم داسې خاص منډې نه دي کړي نو دغه لوبه د غازي امان الله خان په کرکټ لوبغالي کې ده لوبه روانه ده د لوبې په پای کې به معلومات وشي چې لوبه څوک ګټي قسم دا دوستانه سیالۍ دی او دلته نو ډېری خبریالان دي کرکټران نه دي تر ډېره کرکټ سره سمه بلدتیا هم نه لري یوازې د ساعت تېرۍ لپاره او د دې په خاطر راټول شوي تر څو خپلې ستونزې په همغږۍ سره یو بل سره شریکې کړي واوري او په ګډه ورته کار وکړي نو تاسې دغه لوبه به هم په ویډیو کې ننداره کوئ چې څوک پکې لوبیږي او زموږ د نورو ویډیوګانو البته چې نسیم سعیدي او د دوی همکاران ورته جوړوي د لیدو په تمه پاتې شئ
افغان یا سی افغانستان دواړو چینلو ادرسونه ډیره مننه چې تاسو د لوبې د پوښښ د وړاندې کولو لپاره راغلي وئ. لکه څنګه چې تاسو به د میچ په اړه باندې یوه ښه ویډیو جوړه کړې وي، بېلابېلې برخې به مو په لیدونکو کتلې وي. نننی میچ د ننګرهار د ژورنالستانو، خبریالانو او د کابل د خبریالانو یا د میډیا ګروپونو ترمنځ جوړ شوی و. دغه سیالي شل وریځه وه چې ټاس د لومړی توپوهنه د کابل میډیا لوبډلې وکړه. سمیع هلال چې د کیپټنسي په غاړه لرله لومړی توپوهنه یې غوره کړه. بالاخره د 3 لوبغاړو یا 4 لوبغاړو په سوځېدو سره 109 شپېته منډې جوړې کړې، 180 منډو هدف یې د ننګرهار میډیا ګروپ ته ورکړ. نو بالاخره ننګرهار میډیا ګروپ که څه هم په لومړي اور کې دوی 3 وکټې له لاسه ورکړې، خو وروسته بیا فضل رحیمي او همداراز یو بل لوبغاړی چې نوم یې زما له یاده وته، هغوی یو ښه پارټنرشپ وکړ او بالاخره د همغه پارټنرشپ واجبه چې وشو کولی په 19 اور کې دغه میچ د کابل میډیا ګروپ نه وګټي او ننګرهار میډیا ګروپ دغه لوبه سیالي په 19 اور کې وګټله. موخه له دغې سیالۍ نه د کابل او د ننګرهار یا د ختیځ د خبریالانو ترمنځ همغږي وه، د دوی ترمنځ یووالی، اتفاق و، د دوی ترمنځ په رسنیزه برخه کې خلوص و، دوی په ترمنځ هغه همکاري وه چې باید غیر د دې نه چې په سپورټ برخه کې یو بل سره همکار پاتې شو، یو بل وپېژنو، په رسنیز ادرس کې یو بل سره په سیاسي لحاظ، په ریپورټنګ برخه کې، په معلوماتو کې، په تخنیکي لحاظ د کرکټ په پوهاوي کې مرسته وکړو. او یو همدا هدف دا و چې په دې وروستیو کې چې افغان لوبډله کله سیالۍ ترسره کوي، زیاتره خلک په دې لوبو باندې داسې نیوکې کوي چې په تخنیکي لحاظ باندې نه پوهېږي. دا چې په کرکټ باندې سم وپوهېږو، تخنیکي لحاظ باندې لوبه وکړو، نو بیا کولی شو یو ښه انتقاد د کرکټ د پرمختګ لپاره وشو کولی. نو ډېره مننه له تاسې او زما د کیچ په اړه هم تاسې پوښتنه وکړه. کور ودان کیچ خو داسې و چې ډېر کله موږ په ټینس کرکټ کې هغه کیپینګ ما ترسره کړی دی، نو چې کله څه هم زما له هغه پوزیشن کیچ ډېر بهر هم و، لږ پاتې و چې دی څلوېزه شوی وي، ما وروستیو کې چې ما وشو کولی دغه کیچ ترلاسه کړم او یوه ډېره مهمه وکټ که هغه پاتې و ممکن چې ډېر زر موږ نه لوبه ګټل شوې وه. نو هغه و چې بیا کیچ ما ونیو او بالاخره هغه مجید په نامه کوم هلک چې و هغه ما آوټ کړ. البته زما په کیچ باندې آوټ شو. تاسې نه ډېره زیاته مننه چې لوبو ته مو پوښښ ورکړه. خدای دې وکړي چې دغسې سیالۍ لا پر مخ واچول شي، لا مخکې لاړې شي او په کابل، ننګرهار، خوست، کونړ او نورو ځایونو کې هم سیالۍ ترسره کړو.